علامة ابن قيم رحمه الله فرمائي ويكل كلا الله رب العزة ومزكت دا سا وركولو إجازة واركي چه تسا واخلا نوچ كلا سا واخلي فمزكا كي زلزلي راسي مزكا پرب بند اختاسي دا يو دوائم خبر دادا عمر بن عبدالعزيز رحمه الله فزمانا كي زلزلا وسو چه زلزلا وسو طولو گورنرانو تي خطوة لكي ورتوالي چه تاسو صدقة خيرات دا الله وطرف دا متوجه سي دا الله وطرف دا متوجه سي مولا شاپ علی تانوی صاحب رحمه الله فرمائی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ بزمانہ کی مجاہدین تلیو جہاد لرا یوا مورچا وچا غن فتح کی دلا یوا مورچا فتح کی دلا دیر و قربان دی تیر سو بیا قماندان چ کم دی کمانڈر چ کم دی مجاہد چ کم دی اغه خطر واسطه حضرت عمر فاروق لره چ حضرت دیر و خوس و دایو مورچا تا دایو چ کم مطلب کلی دی یا علاقہ دا یا کنج دی یا چ انسانان دی دا نفت حکیج دیر استوڈیو هم کرلو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ خطر واسطه و یوتوی ویلی فورا و خپل مجاهدون ته امر وکا خپل ملګرو ته امر وکا چې دی دی دوه رکعات المنز وکي د الله په دربار کې دی توبه و باسي چې خطر علی بیا دی ټول مجاهدین سر را ټول سو بیا دا خطر ته واوروي چې امیر المؤمنین خدا فرمایي بیا ټول او د سونو وکړلو دوه رکعات نه پلي وکړو د الله سي معافي وغوښتله په هغه شپه باندې الله رب العزت هغه مورچه چې دغه فتح ولی وجدا د چې د الله سره تعلق جوړ سلو د الله له جانب تکلیر سولی د الله له جانب تسپین سولی د الله په دربار کې تقبل سولی بیا ستا دپاره د مځکې هغه مشکل لارې چې دی هغه خلاصې سولی بیا روایتو کې راځي حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ په زمانه کې زلزله وسو چې زلزله وسوله بیا دی رالی د جمعې بیان لره بیا یې وفرمیل چې خلکو دا زلزلہ چی وسوہ دا زما اوستا دا گناو دا وجی وسوہ دا انسانانو دا گناو دا وجی زلزلہ وسوہ سبا وکی صدقہ خیرات استغفار او توبہ دا چلور خبری روشہ ولی صدقہ بوکی ورس کخپل دی کپری دی دی پروانا لری خیرات رو باندی وکی نو ولی اللہ رسول فرمائی چی کل اللہ پا قہر سی اللہ پا غزب سی الله په خشم سي د الله قهر او غضب چې دی هغه یوازې په صدقه او خیرات باندې ختمیږي یوازې په صدقه او خیرات چې الله په خشم سي نو ته ورسه یو ډوډۍ ده نیمه ډوډۍ ده یار یو ډوډۍ نیمه ډوډۍ ما ډېره در وښووله نو ستا څه فکر دی د شام شریف چې دا ترکی راواخله زلزله کې کوچنیان بچیان پیدا سوي دي بیا څوک تږی دي هغه ته اوبه ورکوي ستا څه فکر دی چې زر حج وکړي ډېر ثواب لري که دغه یو کوچنی دو اویا ګنټې بعد پیدا شي څلوېښت ګنټې بعد پیدا شي تږی دي هغوی اوبه راکړه ته یو ګیلاس اوبه ورکړې دې څو ثواب دی دا خو منې زر حج ډېر ثواب لري که دا معلومه خبره ده په زر حجو باندې د الله د مخلوق هیڅ نه کیږي نه په دې باندې الله ابادیږي او دلته د الله رب العزت یو ادنا مخلوق په یو ګیلاس اوبه باندې راګرځي نو ورسه دا یو ګیلاس اوبه چې دی هغه ورکړه بیا خو دا انسان دی ګوره مسلمان دی انسان ته ورکه خدای دی که مسلمان دی که کافر دی حیوان ته ورکه خدای دی وکي که حلال دی که مردار دی که سپی دی که غویی دی ورسه هغه تږی دی د اوبو د وجې اوبه نسته تا یو ګیلاس یو بټلۍ اوبه وربړلې دغه سپی او دا غویی دا به ستا د نجات سبب چې دی هغه ګرځي ولې د الله رسول فرمایي د بخاري حدیث دی بېلاره بدکاره ښځه وله چې هغې سپي ته اوبه ورکړي سپی تږی و الله رب العزت د سپي د وجې مغفرت وفرمایي صدقه او خیرات صدقه او خیرات د انسان اویا اپتونه را روان دي اویا د اپتو دروازې پر تا باندې دا صدقه او خیرات چې دی هغه بندوي صحیح سلو موږ خو پر بله باندې روان یو موږ په نپلو غښتلی یو په ذکرو غښتلی یو الحمدلله پر لمنځو غښتلی یو په دعوت و تبلیغ باندې غښتلی یو په تلاوتو غښتلی یو الحمدلله ثم الحمدلله بیا که دغه ځای رالی بیا خبره خلاصه ده بیا خبره بس نو خدای بې خیر کې والله که چې څنګه وکړو څنګه نن یو ځوان راغلی و هغه مولوي صاحب ما یو کور غریب و زنانې وي ډېر د ماښام ګولای نه درلوده حتی چې و خپل عزت ته مجبور و چې د خپل عزت نیلام کړی وای ول زما سره هم شی نه و تناره والا ته مو ویل مالته یې څه ډوډۍ ورکه یا وړه ورکه هغه ول نه ورکوم زه تا نه پېژنم ول مولوي صاحب ولاړه ما یو ډېر موړ سړی و له هغه مې غلا وکړله بیا رالم دغه زنانې ته م ورکړه
ما ول يم خو گناګار يم خو گناګار شک نستا کزما په ګنا باندې د یوې زنان عزت بچاویږي الله به ما وبخشي کزما په ګنا زخ ګنا کوم زخ ګنا کوم کزما د ګنا د وجه د یو چا د کور عزت بچاویږي څه معلومه ده الله به دا غو په خاطر ما ته معافي وکي دا جایز ده ما لا جایز نه ده بالکل نه ده جایز ده د مثال دی لکه یو سړی چې راولاړیږي مردار شی په مردارو صفا کوي کپڑے مرداری دی په بولو په شرابو په بل بل تر ولادت د نالې په مردارو بو یا په بولې صفاکې د صفاکې نه صفاکې هغه ځان ته بل خبره ده الله رب العزت مختار کل دی چې تر ولادت شي خپل ځان دی په ګناه کې مبتلا کړي تر ولادت شي خپل ځان دی ګناګار کړي ځان دی جهنم جوړ کړي د چا د عزت ته وجه الله فرمایي زوم ډیر غیرت من ذات یم زما بیا تاو بخشما زما لار داسې جوړ کم چې هغه سړی به وتا ته بیا معافي وکړي چې زما د کوره چا غلا کړې ده نو لهذا صدقه او خیرات ډیر مهم شی دی عزیزان تاسو دا ملایانو ته خپل مسجد ته روي وډوډي ورستوي حساب مورته کوي چې وډه ډیر ګران دي او دا حساب مورته کوي چې مولوی صاحب ته ډوډۍ پرته ده بیا وچی ده خرڅي څه سودا توري مو وایس تا ډیر رب ته خبره ده تکسبت ډوډۍ کښې ډاډو کښې کسب نه خوړل ته په ډبر ولې ستاکار اډو کې ورته شول ستاکار اوبه شول ولې ستاکار او حیوان ته سپایډر شای متا فراق ور کول د نو خوړل ته په ډبر ولې صحیح سو تا خپل کار وکړه د الله په دربار کې دی خدای سره پریشت ته ول پرما باندې شرطونه دې کتا مال دې ډوډۍ راړې زبه خامخا کړم ول پرما شرطونه دې دا خو خیرات نه دی دا خو جبر دی دا خو تاسو ما سره ظلم کوي تی خپل مسجد ته روي وډوډۍ ورستوي پشکارا یې ویني چا دی مولوی صاحب ډوډۍ ویوړل خرچ کړل وچ کړل وسپیانو ته ور کړل او کبتر والا ته ور کړل او بیا سکاروټي والا باندې خرچ کړل هغه سره ستا تعلق نشته زه په خپل کار کوم ته خپل کار کوي او ستا په کار کې په پرماشر تو نه نږدې ته ما ته وخا ما خا ما تعالی یو ګلاس براوړي ته به چې ته براوړي ځان دی جنتی کې ماو جنت سره پریږده او کته وا یا داسې ده نو بیا تا تا کوم شی مانل دا احسان دی او د الله رسول فرمایي څوک چې پر چا باندې احسان کوي قطعا د جنت بوی به ونه ویني